السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نوی ویډیو سره تاسو خلکلی وایو. امید لرم چې تاسو ټول به روغ خوشحاله وئ، ژوند په مزو کې به وئ. مینوالو ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه رامخې ته شوې ده. ډېر زیات ظلم شوی دی. د څلورو بچو مور د اشنا سره په غلط کار باندې ګیره شوې ده چې بیا د هغه غلط کار ګیرولو نه بعد شخړه ولېول هغه څلورو بچو مور ډېره زیاته په بېدردۍ سره قتله کړه. څلورو بچو مور ولې مجبوره شوه چې د اشنا سره په غلط کار باندې ګیره شوه؟ خپل اشنا یې ځان ته خپل کور ته د غلط کار دپاره داسې مجبوره شوه. خاوند یې په کوم ځای کې ټول معلومات زه تاسو له په دې ویډیو کې درکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلومات نه ځان خبر کوي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ. تر نشان ورڅخه خامخا ووهئ. زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. مینوالو دا موږ کمې زمانې ته پاتې شو. ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه رامخې ته شوې ده. د ظلم انتها شوې ده. څلور بچي یو مور راپاسي دوستانو چې څلور بچي وي د هغه څلورو بچو خیال نه ساتي. اشنا سره غلط کار کوي، بار غلط کار کوي. خو دوستانو چې کله اشنا خپل کور ته د غلط کار لپاره راوغواړي چې راځه نن شپه به ما ورته پول مستي وکړو، ما ورته به غلط کار وکړو، زه به په تا باندې ځان یخ کړم. نو دوستانو چې کله هغه اشنا د دې کور ته راشي او دا او اشنا په غلط کار باندې ګیر کړی شي نو بیا یې سخر او لیول دوی دواړه د غیرت په نوم باندې قتل کړي. دوستانو دې ښځې ډېر زیات غلط قدم اوچت کړی، ډېر زیات غلط کار یې کړی دی چې اشنا یې ځان ته خپل کور ته د غلط کار لپاره راغوښتی دی. بیا چې سخر او لیول څه کړي هغه د غیرت دپاره یې کړي. پښتو ژبه ده دوستانو. هغوی پولیسو ته پکار دی چې دوی راخلاص کړي، دوی ته سزا ورنه کړي ځکه چې دوی مجبوره دي، دوی د غیرت د نوم دپاره داسې کار کړی دی. الله تعالی دې یو مسلمان بل مسلمان ته نه محتاج کوي. الله تعالی دې یو ښځه د یو سړي ته نه محتاج کوي چې سړي ته وایي راځه ما سره غلط کار وکړه. دوستانو موږ خاوندانو ته په دې ویډیو کې دا وایو چې تاسو د خپلو ښځو خیال ساتئ ځکه چې بیا داسې قسمه واقعې ډېرې زیاتې رامخې ته کېږي. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ. انشاءالله خامخا وخی زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي. والسلام.